زیادې شروع شي دا هغه په وجه باندې الله تبارک وتعالى تخفل نعمتونو هغه دروازې بندي دی بنی اسرائیل باندې چې الله تعالی من او سلوا بند کړو او فقر فاقا لگا تندا دا پی لازم شوا دا غی اصل وجه داوا چی دوی دا پیغمبرانو قتلونا دا اللہ تعالی دا آیاتون انکار او قسما قسم دا فرمانیانی شروع کلی اللہ تبارک و تعالی فرمائی و اید او یاد گا غوق قلتم چی تاسو اوی یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن نصبر على طعام واحد اس کلبا مونگا صبر ونکو برداشت ونکو پر یو قسم خوراک باندی چی من او سلوا دا دغا خوراک بی قدری اکلا او ناشکری اکلا او اغدا چی دیو تا اللہ تعالی فرمائی لیو چی تا صبح زخیرہ کوئی نا بل تیم لبا نک دی او دا وقت سر تا صبح اللہ تعالی تازه تازه خوراک درکے او دا خوری دیو د الله تعالی غنا فرمانی شروع کړو بل وخت به ذخیره کولا د بل وخت لپاره به یې خوړو د دې وجه نه حدیث کې نبی علیہ السلام فرمای کچری بنی اسرائیل دا ذخیره اندوزی نه کوله دا سيزونه بنس پاتېرو او دوی چې کله ذخیره اندوزی شروع کړه او بل ټیم د به دا خوراک یې خوړو یا بل ټیم به خورو سبا ته به خورو دا هغه په وجه باندې دا بس پاشو چې هغه ټیم ته رسیدنه پاشي وو اگر بیا سیارتا ہو ویلن نصبر علی طعام واحد اس قلب من صبر ونکو برداش ونکو پا یو قسم خوراک باندی چی من او سلوا دا فدو لنا تو غوڑا زمان دا پارا ربکا در اخفلنا اللہ تا سوالو کا یو خرج لنا چی رو باسی زمان دا پارا مما دا هر حغسنا تم بیتو الارضو چی زرغنوی او راخی جویز مکا راخی جول خو اللہ کئی ازنک تا نسبت چی شو دے دار زرفیت پہ اعتبار سرا چی دا پزنک کی راخی جی دا مجازن دے ازنک راخی جول نکی راخی جول اللہ کئی او دیتا مجاز ہوئی نیم بقلی ہاں قرآن کریم کی دا مجازات جائز دی چی سبب تا چی دا کم سی دا په سبب سره یو بل څه په وجود کې راځي هغه ته دا نسبت کول دي ته مجاز وي نو دې باندې سړی کافر کیږي نه چې سړی عقیده د توحید وي الله ایمانی او دا عقیده چې ارته الله کوي او کله کده غیر الله ته نسبت وکړي چې دا کار دی پلان کسی څه کو نو دې باندې دې کافر کیږي نه دې مطلب دا نه چې دا یې ذریعہ ده په دې ذریعہ باندې زما دا کار وشو ما ته حاصل شو دې وجنه بعض اهل علم علما خپوه علماي او هغه بعض خپ معمولي خبرو باندې په خلکو باندې د کوپر او د شرک او د بدعات په توې لګي بلا تحقیق په چا باندې په توې لګول نه دي پکار او دا خو څه دي خو بعض عوام الناس عام خلک دي د علم د مدرسې په طرف نه تلي او دا جایز دی او دا ناجایز دی او دا کیږي او دا نه کیږي ځانې مفتیان جوړ کړی به علم مفتیان نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ايما رجل افتى بغیر علم چاچی علم سره نه یو په بی علم کې د پتور کا فقط افتو دې نه گمراه شو هغه ته گمراه هي کې دې مبتلا شو من بقلها چې دا خې جویز مکه من بق له سبزیان دا غینا بقول سبزیان ته وای وقصائها او بادرنګ وفومها فوم کو به ته وای او فوم غنم ته هم وای او غنم د دې وعدسها او دال د دې د دې زمکه وبسولها او پیاز د دې پیاز دانیا ځنه کوي او سری وای دا الله نه په سوال کو چې دا څنګه کې دا کاروان دی کو دا سبزیانی وغیرہ مونږ ته راکیلو د قصری وقال موسی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل اتستبدلون الذی هو ادنا بالذی هو خیر
اتس تبدلونا اے تاسو طلب دا بدلولو کوئی تاسو بدلوئی الذي هو خوراك و ادنا چغ معمولی دے او حقیر دے بالذي په مقابل دا خوراک کے چی هو خیر اغا غور و بہترین خوراک پہ چغ من او سلوا دا چی من او سلوا غواڑی من او سلوا پر دی او دغا پیاز دانیال او دغا دال مال غواڑی دی دا پار تاسو بیت المقدس نزی او یو خار تا کوشی او ال تک زان نکرواندہ کوئی او چیستا کرے جو آگا ریبے جو خوئی ایہ بیتو کوشی تاسو مصرن یو خار تا دغا خاص مصر تی مراد نرے مصر نمراد یو عام خار چوی فا ان لکم یقنن ستاسو دا پارا بوی ما سألتم آگا چی تاسو اختلی دی نبیائی پا زمیدارہ کولا او پسلونو تا با انتظار کو پسل برا رسیدو پا خیدبا او دا هر چا پسلونو او دا هر چا زنگی خوم نوی نو انتہائی پا دیو پسی دیر ناکار حالات را دو فقر و فاقا او لگی تند پیرا لی دا چا با گزارا بیا کی دا او دا چا با نکی دا اللہ تبارک و تعالی فرمائل و ضربت او حال شو تا پکڑ لیشو لازم کڑ لیشو علیہم پا دیو بانی ادلتو زلتو هر وقت پا دیو خوار زارو خواری پا دیو بانی لازم شوا والمسکنتو مختاجی او فقیری مسکنان شو دا ذلت پا دیو ولی راغی ولی ذلیل شو او دا مسکنت پا ولی راغی دا غی وجہ سوا او بل وباؤ او اختشو دی واپشو دی بغضب من اللہ پا قهر دا اللہ تعالی باندی اللہ تعالی دا رحمتن محروم شو پا قهر و عذاب باندی اختشو تلا شو ذلت مسکنت او دا اللہ تعالی قهر دا دری قسم سیزونا پا دی باندی رالو ولی دا غی وجوہات بیانی ذالک دا بأنهم فسبب دلی جدی کانو یکفرونا بی آیات اللہ دوی با کفر کو انکار بے کو دا اللہ تعالی پایاتو نباندی یا چولک انکارو چی نمنو او یادا چی منگا پدی عمل نکو او داغی خلاف دخل خواہش مطابق پہ جنتے رہو لکو از دے دور پہ چی باز خلق اغا زنانا او خضر اوزی پر روڑو نباندی او دا اللہ تعالی دا حکم خلاف پر سر عام اعلان کئی او بودنے لگولی چی منگ تری دا حق راکلشی او منگ تری دا راکلشی او منگ تری دا ازادی راکلشی او یو ملگر ایپ بوڑ بانی لکریو چی اللہ او الرسول دی سن لے اعوذ باللہ من ذالک دا سمر دا کفر الفاظ دی اسلامی ملک دے او زمانگا دا ملک سربراہان چی دی آغا دعوہ ہم کا چنم مسلمانان یو او دا خبر کی گی او الٹا بیا حکومت داغو چکم دے سپورٹ ہم کی اسمد افسوس خبر دا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خلاف خبر کی گی قرآن کریم دا خز د پاره یو خاون جایز کړل ډیر نه دی او دیو دا چې روان زمند د پاره د یو نه زیات جایز شي قرآنی کریم او الله تعالی فرمایلی چې د طلاق ور کول اختیار به صرف د سړي په لاس کې د خزې په لاس کې نه وي او دی وینا موږ ته دا حق راکړی شي چې که زمونږ هم لو غواړي نو موږ هم طلاق ور کول شي د خزې طلاق دې منظور شي دا کم حق دی کانو یک فرون بی آیات اللہ دی با کفر کو دا اللہ تعالیٰ پا آیاتونو باندی دا کار خبر دا کفر سو کری لکی نی خدا غشینو و یقتلون النبیینا او قتل ای دی پیغمبران بغیر الحق پنا حق باندی بن اسرائیلو دا ورز پشورو کی تلویخ پیغمبران شیدان کلم او بیاد آقو ملگری را پاسی دا چدا تا سزولم کو زیادے ہو کو او یا کسانی دورد پاخر کی بیا شیدان کو چاچه دا پیغمبرانو مرگتیا کولا او دیتا ویدا یو ظلم کو جاتے ہو و یقتلون النبیین بغیر الحق قتل ول بے پیغمبران پناہ قبان دے دا پیغمبرانو قتل
حق خلاف دا اللہ تعالی دا ایتون انکار دا یہود کارو دا مسلمان شان دا نگے چنن دا مسلمان دا خبر کئی دا کفر خبر کئی دا یہود خبر کئی دا دا یہودیانو مشن دے ذالک دا بما عصوا دا اس بلا وجہ بیانائی دا زکا پا سبب دا دے چی دیو نا فرمانی اکلا وکانو یا تدود او دی دا حد نتی جاوز کون کی اللہ تعالیٰ دے طور قسم گناہوں نظر محفظ اللہ فرمائی اور اللہ تعالیٰ دے طور دے ہدایت دے